سلامونه اونی کی هلی ټولو مسلمانانو ته د ورکوټي اختر یعنی کوچنی اختر مبارکي ویم. الله تعالی دې ستاسو روزي تراوی مونږه عبادت قبول او منظور کی. ټولو زما خویندو میندو ورونو بچیانو ته سپینګیرو ته ځوانانو ته همزورو ته دغه اختر مبارکي ویم د ورکوټي اختر. الله تعالی دې په ګران افغانستان کې خوشحالی راولی. الله تعالی دې زموږ ساتي افغانستان د جنگونو فسادونو نه نور ساتي. یقینا ډېره ښه روژه وه، ډېر مزه وکړه، تراو عبادات او الله تعالی دې ټول قبول منظور کړي. بل دا دی چې زه خو لونګۍ نه وم، دا لونګۍ ما ته چا دغه کړې ده، توفه کړې ده، نو زه نو مده کار دي کې هلته مې بچیانو نو نه پوهېږم چې هر چا راوړې ده. ډېره مننه دی کوو. خبره دا چې د بغلان نو د بغلان نه ما ته ملګرو دا پټګۍ تو پکړې ده یا ما ته دا خبره شي نه درکړې. ډېره مننه دي کوو دا ورونه چې ما ته پټګۍ رالېږلې. پټګۍ دومره نه پسروم او دتې مننه کوم. یقین وکړه چې تر اوسه پورې ما ته نه دي معلوم چې دا څوک دي، خو دومره خبره چې افغانان دي او دومره ورته ویلې چې مونږ د بغلان یو، نو دا دی چې پاچا صاحب ته ورکړه. د هغې نه مننه چې ما ته دا لونګۍ رالېږلې. دا ما ته خو ډېر شوانی ارزښت لري او ستاسې له ټول نه ډېره مننه. که په لر کې اسئ که په بر کې افغانان پښتانه ما سره ډېره مینه محبت لري چې هر درشمه هر رقم خلک وي، د هر تنظیم سره هم تعلق وي، خو ما ته ډېره مینه محبت راکوئ. ستاسې د مینه محبت نه یو جهان مننه. الله تعالی دې ستاسې اندې خوشحاله آباد لري. الله تعالی دې ټول مسلمانانو ته دغه اختر عبادات او دغه اختر مبارکي ویم. په الله سپارم ښه وخت ولرئ. په یو داسې افغانستان، یو داسې خوشحاله افغانستان په هیله چې زموږ ستاسې ژوند پکې ښه تېر شي. په الله سپارم ښه وخت ولرئ.